اسلام علیکم گرانو کتونکو استاسو قربا استاسو همکار ابوبکر صدیق خان استاسو خدمت کې حاضر یم گرانو کتونکو د بخشالی خواسي ټول روډو نه خپل اهمیت لري خدا روډ چې کم دی د بخشالی چې کم کینال روډ ورته ویلی شي یا چې پدې باندې کم نیر واقع دي د دې مونږ سټارټینګ والو د پندیرو نه والو تر د چرو پورې دا داسو تیری خود دې د حال کده تاسو ته خو منو زوې مچین پدې باندې کم خلک جون کوي نو اغه ته زه حیران یم چې دی باندې دوی د خپل تګ را تک څنګه کوي اکور به زنانه هم ستړي شوي چې وسړي سپینو کې روزي او خلپل کور تزي لازمی خبره ده بل خبردار چې پدې روډ باندې تقریبا سلور 15 سکولونه دي دار رقم دی ویژن دی تل یاسین ماډل دی بر پی یقین ماډل دی تقریبا سلور 15 پدې باندې سکولونه دي او بل خبره د ټولو نه غټه مسله د دې روډ دار چې دی باندې زی غټ رکونه نو دا هغه ټرکونو په وجه باندې هم دارو خرابېږي خو برخل د دې روډ مسله دا نه چې دا جوړ شوی دی خو تقریبا چې تارکول په پاتې لري دوه کال یا کالو شو چې موجوده حکومت دا د محمد عتیب خان او د مجاهد خان پالکه کې راځي او ډېر اهم روډ دی نو دا په خیال چې حکومت ته پکار دی چې زر تر زره د دې روډ دا مسله حل کړي ادي ځای چې کوم محله والے دي چې کوم خلک دی هغه سره هم تاسو ملاقاتونه کوو او دا غو نوم یو دوه درې خبرې ریکارډ کوو بلال بھائی ما سرا حاضر دے بلال بھائی سگنے چ سار روزے پدے روڈ او بیا واپس زین حال مسی یرا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خال خو بس تاسو ته معلوم دے روڈ کې ریکند تو ګورې او مطلب دا غټ ټکو نه پر روان دي دي کې ما شومان می اکثر دي دي کې دا کار مشرا کان نه نه کانی پکې ور پراتی دی کانی دا ټیر ټرک کانو وږي اکثر سو پیو لګي سر ما چی پم ما چی دا تاسو چې څنګه وي سکول نه دی پډیر شي دا ګر دی روډ دو کالو شو یونیم کالو شو کنه دي سو تاسو کوم نه کې بیماره ردی دلا سه پولوشن چې دینو ایر پولوشن ردی دلا سه سیوا شوی دی هر انسان دي کې تاسو ګورې زکام وخل دی ولې دا روډ دی روډ دا حال دی لکه مطلب دا د دې دومره نه دی تقریبا یو یونیم کیلومتر هم نه دی او ګلرم پیډیر دی تک را تک هم پیډیر دی ترپنګ آبادی هم پیډیر دا او مطلب حال ډیر صحیح صحیح واړو جراسونه زر او شنو خوي بالکل اچاله چې موټ ور کړو داونه سه ګیلا شکو نه لره هو دا مجاهد خان او راتب خان دی الکنا نو اگې ته په کار چې دا اگې تو وی چې ریسپانسیبل کم کسان دی چې اگې تو وی چې رده روډ باندې کم کار ټیک ادار اور سوکته زه خو نه پېژن هوګه ته په کار چې راشو د روډ مطلب سنا سو بندوبستو کی ځکه چې دا هډیر دی تکلیف ته خلکو ته بالکل ډیره مننه بلال صاحب مخکوم زو د لالا سروم دو درې خبره ترګو لالا دې روډ بارک استا سودا مسله تاسو چون کې لک شانت را دې خوښې دې باندې سویل غواړي تاسو یرا دې روډ په بارک هم غدا وای شي دا روډ زر تر زر شي نو تیار کړي کړي شي ځکه دې دا کم ګرد غبار چې دې دا ټول په دې کورونو کې زموږ د حقیقي کې دا جمعه زموږ سره خوا کې دي او په دې جمعه کې چې کم مونږه صفایو کو په ګنټه پس راځو بیا حال اکی نو دا مونږه حکومت ته او اتیب خان ته مجاهد خان ته خاص کو چې د دې کوروډ باندې سو اکشن واخلي الله را سره حاضر دی اسن له پاکستان تحریک انصاف د پټې نه تعلق ساتین ستاسو حکومت ستاسو واکداران او ستاسو خپل روډونه خراب سو وجره یره دا روډونه خو خراب پدې وجو چې لکه مطلب دا چې ما د کانکریټ راځي شی خو دې باندې غټ کان دتلون پدې وجو باندې دا روډونه مونږه مسله دا سی و چې لکه دې دا کار لیټ پدې شو چې دې دا غټ روډونه غاڼین دا اکثر دا روډ په پوښ شي لکه څنګه د موټر په پول پوښ شي دا غټ غاړي پېژنه هغه په یو سایت بیا کینی نو چې په خو په ټیکادار کارو دا غا بل پېژنه دوباره په هغه بیا نه کیږي دا غي وجه باندې دا مسله خو ګوره ټرکونه په بیا هم زی دین لس کال مخکم په دې ټرکونه تلو لس کال پس به پوم زی خو کم اس کم چې تارکولی شي نو سره اسد د عوامو مسله به حل شي هغه مسله به بالکل حل کی او دې باندې ان شاء الله تعالی مونږ وینا کړی دا پدې هغه ټایم کې سره پیسو لک کمیونه پدې وجه اوس ان شاء الله تعالی پدې باندې به کار شروع کیږي کله پوره به وشي یاره ته فانت مو وینا کړو ون ان شاء الله تعالی بیا بلر نړم زمنګ چې کم دې دې نوید نو مې دغه دې دا سیکریټری راته فانو از ما خبر وکړه ناغا بیا د هارون ته ټلیفون اتلا ورکړه د ایریګیټ انجینیر چې کوم داغه دې دا وی چې ان شاء الله تعالی چې پدې روډ سره تر سره کار شروع کړي او ان شاء الله تعالی کې دې شي ضرورت کې موږ سره ملاقات کوو پدې په اړه کې خبر کو دغه دې عوامو تکلیف دې دغه چې دوړه دې بنت هاي دوړه دا ډیر مننه حسن صاحب ډیر مننه ثانک یو سو مچ حسن صاحب ګرام کو
څنګه چې مونږ تاسو ته وې دا کینال روډ د بخشالی چې کم دینه دا د بخشالی ډیر اهم روډ دی. ډیر محترم نثار الله صاحب ما سره حاضر دی. د نثار الله صاحب هم په دې باندې کورونه دی تګ را تک دی. نو دوی ته هم نثار الله صاحب د وخت ډیر جاته من مننه کوو. د روډ نه مو ژوند څومره تنګ دی جی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستا ډېره مننه کوم، ځکه چې زما خالی په جون کې پړومبي ځل باندې مونږ چاته پوس وکړو چې یاره ستا څه پوزیشن دی. نو الله دې تا خوشحاله کړي ستا د مړومبي ته پوس وکړو. دویمه دا خبره ده چې په دوړو باندې خو بېخ بنیاد را لویسته. زه خو د حکومت تریانه مې دا لاسو حکومت دی، یو طرف ته روډ پخی او ډکون والا کوي او کورونه ښکته پاتې کیږي. تاسو پخپله موږ کتی شئ چې دوړې هم زیاتې دي، یو طرف ته روډ یې پوخ کړی دی، سیډونه لر پاخ کړی، بل طرف دغه شان پروت دی. نو زه د حکومت دا مطالبه کوم چې خدای ته وګورم، رحم وکړي، خلک مو ټول د ټی بي مریضان کړلو، د دوړو نه مو وجلو، نو مهربانو کې دا روډ مو سم کړئ. ډېر وخت وشو. بالکل جی، دا لکه زمونږ د محترم مجاهد خان او د وزیر عاطف خان پالکه کې راځي. نو تاسو څنګه غنه داغوی څه حق نه جوړیږي یا تاسو داغوی نه څه ګیلو کې دا حق هم تاسو جوړیږي؟ طاقت ستې د روډ دا دونه خاص نه کیلومتر هم نه دی، دغه ټکر جمعات نواله تر مین روډه پورې دا کیلومتر هم نه دی. دواړو خطا کشتې شکر دی، عاطف خان هم خطا کړه دی، مجاهد خان هم خطا کړه دی. هغه د مو سوال کو چې خدای ته وګور پم رحم وکړي، دا روډ هم سم کړي. ډیره مننه. دا خبره منشن کول ډیر ضروری، چونکی دا نیر دی او کېدی شي دا د اریګیشن ډپارټمنټ سره وي. نو هغه منسٹر ته هم پکار دی چې دا کم خلک چې پریاد کوي چې دی په حال باندې رحم وشي. یو جهان مننه کوو د مرزا صاحب. ګرانو کتونکو، یو پیرزه بیا دغه خپل متعلقه حکمرانانو ته دا درخواست کوم، دا ریکویسټ کوم چې تاسو راشئ لږ درې خپلو اے سی گاډو نه روزې په دې نیر باندې چکر وخی دی ځای چاته یو شپنی موقع. نو بیا به تاسو ته د دې ځای د حال پته ولګي چې دې ځای خلک څومره د تکلیفونو سره مخ دي او څومره ستونزې تیری. ډیره مننه.